بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې دی که نه موږ سره د ټکس په مینو باندې کار دی. صحیح ده. ټکس مینو زیات تر کمانډ چې دی د لیکلو هغه سره موږ کړي مو که نه. نو دلته چې راشئ کله دوه قسمه ټکس دي موږ سره. یو دا چې دلته اوس ډایرکټ ولیکو چې ایکسل ټیک شو. یو دا چې دلته راشئ او دا کمانډ واخلئ. نو ګوره ډرا یې کړئ. فیوټر سنټر صحیح شو که نه. دوه قسمه، یو پریګراف وایي یو هغه وایي. نو ټکس مینو کې دا دواړه قسمه په کار راځي. ځینې کمانډ په دې باندې کار کوي، ځینې په هغه باندې کوي. نو ګوره ټکس کې ړومبی دی چې ټکس پراپرټي. نو چې ټکس پراپرټي دلته کولاو شي دې ته ټکس پراپرټي لیکلو سلیکشن ورته وکړه، ورته وایي چې دې نه دا کلر نه دا مه پکار دی، څومره پکې پکار دی دا په ښکلی شي. بیا چې دی که نه دې ځای نه دا لیکل د کوم قسم پکار دی ګوره ورته پیل کلر یې دا کړه، بارډر کلر یې دا کړه. صحیح ده که نه. بیا چې دی که نه څومره مطلب سره کولاوي نارمل پوزیشن ایټالیک بولډ پکار دی، بولډ ایټالیک پکار دی. یا چې دی که نه دې ځای نه کوم قسم فنټ په اپلای کې هغه فنټ په اپلای سایز یې څومره پکار دی 24 دی، کمې یا زیاتې یا. صحیح ده که نه. بیا دې ځای نه هماغه کمانډ دی چې مطلب دا وګوره څومره یې سره اخکې لیکایي، خو دا تور هغه نه داسې ورلاغه که نه بیا وښایست. نو لیکایي مضبوطوالی یا چې دی که نه هیر لاین دا بارډر لاین یې نری کړه، که بارډر لاین یې نور غټې نو غټولی شي. بیا دې ځای نه چې دی که نه سوپر سکرپټ دی چې پوزیشن یې مطلب هغه دو پسه پکړې لاندې کړي. صحیح ده که نه. دې ځای نه بعد چې دی که نه موږ سره کوم قسم ډیزاین پاک کړي، یا چې دی که نه په نمبرو باندې کوم قسم دا نمبر وایز سټایل دی، نمبرو باندې کوم قسم سټایل اخلي، شیډو پر راولئ که نه یې راولئ. دې ځای نه په لیکایي باندې کوم قسم دا ټول ډیزاینونه دي. صحیح ده که نه. ډایرکټ اپلای کېږي، څه خبره پکې نشته دی، او په لیکلو اپلای کېږي. بیا دلته مطلب سیټینګ دی چې رایټ طرف ته یې کړه، سنټر باندې یې کړه، لیفټ طرف ته یې کړه. نو چې دا ډېر کمانډ موږ دې ځای کې په پراپرټي کې ویلي وو. صحیح ده. دلته به ورته یاد وي، او دا پراپرټي مو ورسره کولاو کړې وه. نو چې تاسو ټکس والا هغه وګورئ که نه په هغه کې دا ټول شته دی. نو دا ښکلی شي. بیا د دې نه بعد موږ سره په ټکس کې راځي چې ټیبز، کالم، بولټس، ډراپ. نو ګوره دلته چې څنګه کلیک وکړئ تاسو سره به دا اپشن کار شروع کړي. ما ته چې ځینې اپشن یې پاس هغه کې کار کوه، ځینې چې دی که نه لاندې هغه کې کار کوه. صحیح ده که نه. نو پاس هغه به بیا کولاو شي. ټیپ بټن چې ووایي څومره هغه فاصله کې اخ کېږي. نو ګوره دلته چې دی که نه اوس موږ سره ټیپ بټن دی. نو ګوره ټیپ. صحیح ده که نه. دا ټیپ بټن څومره هغه کړې. نو ګوره ټیپ بټن له چې دی که نه ته راشي او ټیپ بټن ما څومره پکار دی هغه ورته وښي. صحیح ده. ایډ یې کړه ځان سره، او دا چې دی دې ځای نه څه یې کړه آن یې کړه، اوکې یې کړه. نو اوس ګوره ټیپ بټن یې که نه نو هغومره به جمپ زیات وي. بیا هغه نه بعد کالم وایز یې ډیوایډ کومه، آیا څومره کالم یې ډیوایډ کې سره. نو ګوره دلته چې دی که نه ته نمبر آف کالم ورکولی شي. فکر ده دی څومره هغه باندې اخکې د کالم و نمبر یې ورکولی شي. یو کالم، دوه کالم، درې کالم، یو کالم د څومره پلنې دی دا پلنوالی ورکولی شي، او دې ځای نه یې پکې اوکې کړه. نو کالم یې پکې راوستی شي. بیا چې دی موږ سره په ټکس کې دی چې بولټس نشانونه ورسره راوستل. نو ګوره یوز بولټس باندې چې کله چیک آن کړئ دې ځای نه به داسې وکړو چې یو بل به راواخلو، او دلته به اوس دلته ما هغه وکړو. نو ورته ومل چې بولټس. نو بولټس کې ګوره چې کله یوز بولټس نو دا نښې راشي. آیا کوم قسم نښه ده پکار ده هغه نښه ورکولی شي. سمبل کوم قسم سمبل ورته سلیکټ کولی، هغه سمبل له سایز زیات اول کم اول. صحیح ده که نه. 20 لاین پاس خطو ته او لاندې کوزېدو ته. ګوره چې ماینس کېږي که نه سبسکرپټ کې به ځي، چې په پلس کې یا به سوپر سکرپټ دي ته 20 لاین شیفټ ویلی شي، یا 20 لاین ځان له ورته ویلی شي. صحیح ده که نه. ټکس فریم بولټس دي. آیا په ټکس فریم سره بولټس څومره تیروي، یا چې دی د لیکلو نه څومره. ګوره اوس لیکلو ته یې زه نږدې کوم، لیکل ورته را نږدې کوم. فکر دی که نه لیکل به ورته را نږدې کوي.
نو دغه ته لیکل لري کول یا نږدې کول دې ته هغه ویلی شي بولټس. بیا ډراپ کیپس مارته ویل چې یو ټکی اوس دا جې والا ټکی دی دا څومره غټې دریو لاینو کې راولې ورسره دوه لاینه ورسره راولې صحیح ده که نه سټایل کوم یو په اپلای کې نه اپلای کې یا چې دی دا کیپس څومره اخکې ګوره لیکل تر څومره تیرې او دې ځای نه اوکې که نو ډراپ کیپس یو ټکی په هغه انګلیش اخبار غوندې غټ او نو غواړ. بیا دې نه بعد چې دی که نه موږ سره په ټیکس کې راځي چې فنډ پلی ګراوند. فنډ مطلب دا چې کوم فنډونه دی که نه دا په اپلای کول چې فنډونه او دا په اپلای کې صحیح ده که نه مختلف فنډونه نو ګوره دې ځای نه چې دی که نه داسې فنډ صحیح ده که نه نو مختلف فنډونه او دای چې کوم فنډ په اپلای کې دلته به ورته سلیکشن کړئ نو هغه فنډونه په اپلای کولی شي. کاپی یې کړم نو هغه فنډس ډیزاین هم په اپلای کوش کې مطلب په پایله پراپرټي کې چې کولاوی کوي که نه فنډونه او دا خو هغو ځای نه هم ښه په اپلای کېږي نو ګوره دې ځای نه ما په کافي کړه. بیا د دې ځای نه بعد موږ سره په ټیکس کې راځي چې ایډیټ پوینټ آیا دا ټیکس کې نور ایډیټینګ هم وکړه لږ شایپ کې واچو سایز ورله زیاتې بولډ کې ایټالیک کې صحیح ده پریګراف وایز کې فنډ ورله کې او دې ځای نه امپورټ که نیټ یې سره نو په امپورټ باندې لیکل هم ورله راوړی شي خو داسې دا نه راځي خبره داسې کوشش وکړو ډاکومنټ سوړ والا خو ګوره نه راځي دی نه پیپیبلیټي فکچر او انټرنیټ ضرورت دی پکې صحیح ده که نه نو که هغه یې دا هم ورله راوړی شي. بیا د دې نه بعد موږ سره انزرټ کریکټر آیا کوم قسم یو سیمبل د پکاري کریکټر د پکاري هغه کریکټر چې دی که نه ښکولی شي کوم قسم کریکټر د پکار دی ایرو کیز والا ایرو کیز کریکټر به راشي دا چې دی که نه ګوره دلته پکار دی دا دلته پکار دی صحیح ده که نه ډبل کلیک وکړه هلته به اخکېږي. بیا د هغو نه بعد ټیکس کې موږ سره راځي بل چې انزرټ فارمیټینګ هغه آیا په منځ کې دا چې دی که نه دا ډیش ورله پکار دی صحیح ده که نه ډیش ورکپ کې دلته راشه ورته چې انزرټ کوډینګ د ان سپیس ځای پکې هغه کړه نو لږ هغه په اپلای کوي ټیپ بټن والا سپیس پکې واچو صحیح ده که نه چې څه شی پکې نی هغه که نه هغه شو کوي دلته چې څه شی مې سره که نه ګوره اوس دلته اپشن هایپنیټ یا نان بریک هایپنیټ دا ټول پکې اچوي ورته ښه. بیا د هغو نه بعد دا داسې اپشن چې مطلب اوس داسې نه راځي که نه اوس نه راځي نو ته یې چې بس زیب اوس هایپنیټ والا اپشن دی که نه هغه چې لیکه راشي چې نور ټکی لاندې اوس دا نه راځي پکې ته یې پکې داسې واچوه انزرټ یې که صحیح ده که نه. بیا د هغو نه بعد چې دی که نه موږ سره نان شو کنورټ هم پکې کار کوه خو ګوره نان پرنټینګ هغه کریکټر راته وښیه چې کوم نه پرنټ کېږي دا ټول کریکټر نه پرنټ کېږي ګوره دا شو اوس که دا واپس تر ختمې نو ګوره چې کا واپس به ختم دې ځای نه بعد موږ سره هغه راځي چې پریګراف فریم څنګه پکار دی ګوره فټ دا پکار دی پکې لیکایي پکې فټ کې یا نه فټ کې. بیا پکې پلیس هولډر ټیکس راخلي پلیس هولډر ټیکس دې ته ویلی شي چې کله پراپرټي هغه باندې جوړه کړي چې دا مطلب ډیزاین جوړونکی دا دی دا دی دې ته پلیس هولډر یې هغه نوم ورکول نو هغه نوم پکې راوستل یا چې دی که نه فریم امپټي فریم لینک جوړول نو لینک ګوره شیفټ په ونیسئ ډېر دلې به یو بل ورسره خیر دی جوړ نو ګوره ورته دلته راشو او یو بل مو ورسره جوړ کړو نو ګوره د دغو او د دغو په خپل منځ کې لینک جوړول سره نو لینک که جوړیم جوړولی شي لینک مطلب دغه لیکایي پوره شي لاندې ته به راکوزېږي صحیح دا ټولې خبرې پکې زیاتر ایزي دی. بیا د هغو نه بعد موږ سره راځي چې فټ ټیکس ټو پات نو دا اوس ګوره ضروري کمانډ دی دلته راشه ورته ووایه چې
ټیکس ټو پات یې راته راوله وګوره داسې لیکل دی او دلته چې دی که نه ما لیکل ورته وکړ چې دا لیکل مې ډیزاین لږ واړه ورته ومه چې ټیکس ټو پات یې کړه ګوره ټیکس ټو پات اوس صحیح ده کنه دې ته ټیکس ټو پات یې مطلب هغه کومه لوګو دا نه جوړوي کارډونه هغه نو ګوره هغه لپاره جوړول ټیکس ټو پات راوستل لیکل صحیح ده کنه دننه هم راوستی شي بهر هم راوستی شي ټیک شو کنه دا دننه شو دننه هم راوستی شي بهر هم راوستی شي بیا او نه بعد چې دی که نه موږ سره فټ یې کړه وګوره دا چې دی که نه دې ته ټیکس ټو پات یې صحیح ده که نه دا لږ ضروري کمانډ ده پکې ځکه چې لوګو یا هغه جوړوئ که نه ټول ضروري خو دا پکې استعمال کې راځي بیا موږ سره لیکلو باندې کلیک مو وکړه او سټریټینګ سټیکس مطلب نیغ کا لیکل راته نیغ کا خالی صحیح ده هغه نه چې الاین ټو بیس لاین هغه چې څومره هم دی که نه په لاینو یا پاسه کا الاین کا یا بیس لاین ګایډز راته راوله بیس لاین ما ورته څه چې ماینس کې چې ځي لاندې به ټکی دی چې پاس پلس کې بې پاس به ځي هغه سوپر سکرپ او سب سکرپ په تر جوړولی شي دې ته بیس لاین ویلی شي ښه بیا هایپنیټ دی چې هغه جمله ټکی ختم شي لږ پاتې شي لاندې راشي نو منځ کې ډاګ راوستل دې ته هایپنیټ ویلی شي صحیح ده که نه بیا ورب ده چې آیا مونږ مطلب سپیلنګ میسټیک څنګه به کوو که نه ګریمر میسټیک سیټ کوو یا سپیلنګ میسټیک سیټ کوو نو دلته چې دی که نه ته سنټر چې دی که نه داسې هم لیکل کېږي داسې ریپلیس کې یا سکیپ کې یا ایډ کې یا صحیح ده که نه هغه هر څوک کې کړای شي بیا د هغو نه بعد موږ سره راځي چې چینج کیس آیا لوور کیس ته اړی اپر کیس ته اړی ټایټل ته اړی ټوګیل کیس ته اړی کوم یو کیس ته اړی غټې بیسې ته وړې ته صحیح دا هم پکې چینج کولی شي بیا چې دی که نه هغو نه بعد چې دی که نه موږ سره پکې بل اپشن راځي میک ټیکس ویب کمپیبلیټي بس دا ډایرکټ په اپلای کېږي خالی یو فارمیټ دی ښه اوس دلته راشه دې باندې هغه کړه بس ډایرکټ ګوره کمپیبلیټي والا ډایرکټ بس یو هغه دی ډایرکټ په اپلای کېږي ښه هغو نه بعد موږ سره راځي چې ان کوډ دی دا ګوره کرنټ ان کوډ دی یا ادر کوډ یو هغه والا کمپنۍ یو کوډ دی دا په اپلای کې نو سمپل یې په اپلای کولی شي دا کې نور دا څه خاص کمانډ نه دی صحیح ده که یا فنډ دی یا ټیکس سټیټس دی چې مطلب څومره لیکل ستا کړي څو پیجه لیکل څو پاراګرافه لاینونه څومره لیکلي ورډزونه څومره لیکلي دې ته سټیټس یې ویلی شي صحیح ده ټیکس سټیټس معلومول فنډ لیست آپشن دی چې آیا مطلب ستا کوم فنډونه راخښتي دي او که نه یې راخښتي نو ګوره دې ځای نه چې دی شو ډاکومنټ فنډ آنلی شو فلی آوټ ویت فنډ سمپل صحیح ده ټول هم راخښتی شي کوم د فنډونه دا نه راخښتي او ایرر یا څه خبره وي پکې هم راخښتی شي صحیح ده نو دا موږ سره د ټیکس کمپلیټ مینو نو څه مشکل پکې انشاءالله چې نشته ایزي ده بس دی